د آغا خان خیریه بنسټ او پراختیایي شبکې ویلي چې میلیاردر بشرپال او روحاني مشر آغا خان د 88 کلونو په عمر ومړ. شاهزاده کریم آغا خان د اسماعیلي مسلمانانو فرقې 49م موروثي امام و چې ادعا کوي نسب یې مستقیما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته رسیږي. دا اسماعیله ټولنه باور لري چې د دوی د امام نسب مستقیم د اسلام له پیغمبر سره نښلي، خو د اسماعیلي مسلمانانو د امت لړۍ د امام جعفر صادق یا شپږم امام څخه وروسته د شیعه اثنی عشري مسلمانانو له لارې بیلیږي. شیعه اثنی عشري مسلمانان باور لري چې له امام جعفر صادق وروسته د هغه زوی امام موسی کاظم او د هغه اولاد د امامت حق لري، خو اسماعیلي مسلمانان د امام جعفر صادق مشر زوی اسماعیل بن جعفر چې د خپل پلار د ژوند په دوران کې وفات شوی وو د خپل امام په توګه مني او د هغه اولاد ته په تسلسل کې د امامت مقام ورکوي. د هغه خیریه بنسټ په ټولنیزو رسنیو په یوه اعلامیه کې ویلي نوموړی د پرتګال په لیزبون کې په خپل کور کې په آرامۍ وفات شوی. آغا خان په سویس کې زیږیدلی و، د بریټانیا تابعیت درلود او په فرانسه کې په یوه میاشتنۍ کې هم ژوند کاوه. د بریټانیا پاچا ته د دې بشرپال شخصیت د مړینې خبر ورکړل شوی. نوموړی د پاچا او د هغه د مور ملکې الیزابت دویمې نږدې ملګری و. ویل کېږي پاچا د خپل ډیر پخواني دغه ملګري پر مړینه خواشینی دی او د هغه له کورنۍ سره په شخصي توګه په اړیکه کې دی. د آغا خان خیریه بنسټ په پراخیدونکې نړۍ کې سلګونه روغتونونه، تعلیمي او کلتوري پروژې چلوي. نوموړي شتمن ژوند درلود. په باهاماس کې خصوصي ټاپو په یوه لوکسه کښتۍ یا سپیریاټ او شخصي الوتکه درلوده. د دغه خیریه شبکې زیاته کړي موږ له خپلو هیلو سره سم له خپلو ملګرو سره کار ته دوام ورکوو چې د هرې عقیدې او اصل لرونکو افرادو او ټولنو د ژوند کیفیت ښه کړو. اسماعیلي مسلمانان چې یوه مذهبي ډله ده په ټوله نړۍ کې شاوخوا 15 میلیون پلویان لري. 500 زره یوازې په پاکستان کې ژوند کوي. هند، افغانستان او افریقا کې هم لوی شمیر موجود دی. شاهزاده کریم آغا خان په 1950 کال کې د 20 کلونو په عمر د اسماعیلي مسلمانانو د امام په توګه د خپل نیکه ځایناستی شوی. د فورز مجلې د 2008 کال د ارزونې له مخې د شاهزاده شتمني شاوخوا $1 میلیارد اټکل شوې وه. هغه نه یوازې میراثي شتمني درلوده بلکې د بیلابیلو سوداګریزو ګټو په ځانګړې توګه د آسونو د روزنې له لارې خپله شتمني نور هم ډیره کړه. نوموړی د بریټانیا، فرانسې او ایرلند یو له مخکښو آس روزونکو او مالکانو څخه وو چې د نړۍ یو له مشهورو او ارزښتناکو آسونو یا شرګار یې وروزه. شرګار د 1981 کال د اپیسم ډاربي سیالۍ د آغا خان د شنو جامو او سورنګه د اوږو له پټۍ سره په 10 متره فاصله وګټله، خو 2 کاله وروسته په ایرلند کې وتښتول شو او هیڅ کله ونه موندل شو. که څه هم آغا خان خپل ګران اس له لاسه ورکړ، خو د 2011 کال په یوه مرکه کې چې د شرګار د تاریخي بریا د 18 کلیزه وه، BBC ته وویل چې هیڅ کله خپل ایرلندي اس روزنیز فعالیت پرېښودو په تړاو فکر نه و کړی. د شرګار د تاریخي بریا په اړه آغا خان وویل دا یوه خاطره ده چې هیڅ کله هیڅ وخت بله یاده ونه وځي. زه نه پوهیږم، دا فلم مې لسګونه یا سلګونه ځلې لیدلی. تل هڅه کوم تحلیل کړم چې دا بې سارې ځلېدا له کومه راغلې وه. هر ځل چې دا فلم ګورم احساس کوم چې یو څه مې ترې زده کړي. که تاسو د آس سیالیو په نړۍ کې یاست نو اپیسم ډاربي له سترو سیالیو ده. دا تل د آس لوبې د لوړ ارزښت سیالي پاتې شوې، نو د داسې یوې مسابقې ګټل خپله یوه فوق العاده ویاړ دی. خدا چې شرګار دا سیالي په داسې توګه وګټله دا تر دې هم لوی ویاړ وو. تر اوسه دا یوه بې سارې بریا وه. 2 شیان ماته ډیر حیرانونکي وو. یو دا چې اس په څومره اسانۍ حرکت کاوه او دویم دا چې د مسابقې په پای کې هغه یوازې وړاندې کېده. دا واقعا د حیرانتیا وړ وه. آغا خان بیا 4 ځله نور هم دا ستره سیالي وګټله. د 1980 کال شهرستاني، د 1988 کال کیهاسي، د 2000 کال سندار او د 2014 کال هیرازاند. دغه نور سترې بریاوې د 2008 کال د پری دولارک دی ډرایموف مسابقه و چې دغه ناماتې خوړونکې اسپې زرکاو وګټله.
شاهزاده همدارنګه د آغا خان فاونډیشن خیریه بنسټ بنسټګر وو او د بیلابیلو علمي او کلتوري بنسټونو لکه د کراچۍ آغا خان پوهنتون، د هارورډ پوهنتون او د ماساچوسټس ټیکنالوژي انسټیټیوټ MIT د اسلامي معمارۍ آغا خان پروګرام یې په خپل نامه کړی. د آغا خان فرهنګي صندوق د هندستان په ډیلی کې د همایون مقبرې د ترمیم په بهیر کې مهم رول درلود. د معمارۍ لپاره کلنۍ د آغا خان جایزه هم شته. نوموړي د نیشن میډیا ګروپ بنسټ هم کېښود چې اوس د ختیځي او مرکزي افریقا تر ټولو لوی خپلواک رسنیز سازمان دی. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف شاهزاده ته خپل درناوی ښودلی او هغه د لید، عقیدې او سخاوت انسان او یو فوق‌العاده مشر بللی. هغه د بیوزلۍ کمولو، روغتیا او د جنسیتي برابرۍ په برخو کې نستړي کېدونکې هڅې وکړې. د بیوزلو لپاره یې مبارزه وکړه او د بېشمېره خلکو پر ژوند یې نه هېرېدونکی اغېز پرېښود. فعال او د نوبل جایزې ګټونکې ملالۍ یوسفزۍ ویلي د هغه میراث په د تعلیم، روغتیا او پراختیا په برخه کې د هغه د حیرانونکي کار له لارې تلپاتې شي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوټریش هغه زموږ په نارامه نړۍ کې د سولې، زغم او شفقت یو سمبول بللی. کریم خان آغا خان څوک وو؟ شاهزاده کریم آغا خان د 1914 کال د ډسمبر پر 14مه د سویټزرلند په جنیوا ښار کې زیږېدلی. دته د بریټانیا او فرانسې په ګډون ګڼو هیوادونو خپل تابعیت ورکړی وو، خو هغه زیات وخت په فرانسه کې تیر کړی دی. د کومې خاصې ځمکې په مالکیت کې نه لرلو سره هغه یو داسې واکمن ثابت شو چې د خپلو پلویانو پر زړونو یې واکمني درلوده او د هغه لارښوونې د وروستي حکم په توګه منل کېدې. د کریم آغا خان نیکه سر سلطان محمد آغا خان دریم د دودونو برعکس په خپل وصیت کې د خپل زوی شاهزاده علي خان پر ځای کریم آغا خان خپل ځایناستی وټاکه. په 1950 کې د آغا خان دریم وفات وروسته کریم آغا خان د 16 کالو په عمر د اسماعیلي ورورګلوۍ د روحاني مشر په توګه خپل مسولیتونه په غاړه واخیستل. هغه د آغا خان څلورم لقب سره مشهور شو او د آغا خانۍ یا اسماعیلي مسلمانانو 49م امام وو. په دې وخت کې په پاکستان او نړۍ کې د هغه پر تخت کې ناستو مراسم تر سره شول. په کراچۍ کې د هغه تخت ناستې مراسم د 1958 کال د جنوري پر 23مه تر سره شول چې په دې کې د هغه وخت ولسمشر اسکندر میرزا او لومړی وزیر فیروز خان نون سربیره د کریم آغا خان تقریبا 1.5 پیروان موجود وو. په 1989 کال کې د شاهزاده کریم آغا خان له یوې انګریزي مېرمنې سره واده وکړ چې اسلامي نوم یې سلیمه وټاکل شوه. له سلیمې سره شاهزاده کریم آغا خان درې ماشومان زهره آغا خان، رحیم آغا خان او حسین آغا خان پیدا شول. له واده 26 کال وروسته په 1995 کال کې د دواړو ترمنځ طلاق رامنځته شو. په 1998 کال کې کریم آغا خان دویم واده د انارا په نوم یوې میرمنې سره وکړ چې له هغې یو زوی علي محمد آغا خان پیدا شو، خو څو کال وروسته په 2011 کال کې د هغوی ترمنځ هم طلاق وشو.